السلام علیکم ملګرو نور خان ما موجود ما په صوابه شمرسول ټاون تراغلم یقینا کا صوابه خوري راځه ته خسته ده دی اوري کولې ده اړین مل بزوس خلک کړي او شمرسول ټاون ته موږ راغلیو ملګری را سره دي او شمرسول ټاون چکر بتا وسل درکو نو راځي دا ویډیو موږ سره درخیر پور وګورئ او دا ویډیو مخ خوښ شونه چینل سره لایک سبسکرایب شیر ضرور کړئ الله پامه دا ټاون کې دن زروان یم تاسو کته شي ډیر زیات زبردست ځای دی د چکر لپاره خپل فیملی سره تاسو راتلی شي او دې د نه خوندونو مزه غستې شي او تاسو کته شي دا اوسو دا ملګر خو روان یم دا شمرسول ټاون دی